السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن اوریدونکو چیر تاسو د فیسبوک په پروفایل باندې د فالوور اپشن نشی را پیدا کولی او تاسو غواړئ چې د فیسبوک پروفایل باندې د فالوور اپشن را پیدا کړئ نو قدرمن اوریدونکو بیا دا ویډیو خاص تاسو لپاره ځکه چې په دغه ویډیو کې تاسو رخایم تاسو څنګه کولی شي چې د فیسبوک پروفایل باندې د فالوور اپشن را پیدا کړئ نو قدرمن اوریدونکو اول ورته تاسو رخایم چې زما د فیسبوک پروفایل باندې د فالوور اپشن شته دی یعنی شته یعنی ما په څنګه دا رقم دغه د فالوور اپشن را پیدا کړی دا رقم ځ خپل پروفایل تر څنګه ځ خپل پروفایل ترا لمن قدرمن رو تاسو سوال ور درخایم نو دا رقم ز تاسو سوال دغه د فالوور اپشن درخایم نو دا رقم تاسو چې لازم ما پروفایل دا رقم ان کې تاسو بلان د ښاری قدرمن رو ته پالو نو کو چې تاسو غواړئ چې دا رقم دا فالوورز په خپل فیسبوک پروفایل باندې را پیدا کړئ نو تاسو دا په خپل پروفایل ولګوي دا فالوور اپشن بیا بس تاسو فیسبوک آی ډی خلق پالو کوي نو قدرمن رو دا یو زبردست اپشن دی نو کو چې تاسو غواړئ دا اپشن را پیدا کړئ نو مهرباني سره وکړئ زموږ سره تاسو ویډیو تر پای وګورئ او زو د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو قدرمن اوریدونکو تر اوسه پورې زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني سره وکړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ تاسو په سبسکرایب باندې هیڅ نه خرج کیږي زموږ د حوصله ځای لپاره نو دې لپاره به تاسو څوکړئ فیسبوک ته براشي فیسبوک باندې کړئ که تاسو خپل فیسبوک آن کو تاسو کونج کې دغه درې لاین نه ښکاري په دې بوسه دا رقم کلیک کړئ څنګه تاسو پرې بوسه دا رقم کلیک کړئ تاسو بلان دی څنګه تاسو لاندې قدرمن اوریدونکو تاسو بلان دی اپشن کاری سیټینګ اینڈ پرایویسی په دې بوسه دا رقم کلیک کړئ بیا به تاسو دا سیټینګز کاری په دې سیټینګ بوسه دا رقم کلیک کړئ څنګه تاسو پرې سیټینګ بوسه دا رقم کلیک تاسو بلان دی راشي څنګه تاسو لاندې راغله تاسو نور هم لاندې راشي نو قدرمن اوریدونکو تاسو بل د چې کې پبلک پوسټ په پیدا کړئ نو څنګه تاسو ولته لاندې راغله نو تاسو بخکاری دا پبلک پوسټ سین دای په پرایویسی کې دی تاسو په پرایویسی پیدا کې بیا تاسو کاری پبلک پوسټ په دې بدار رقم کلیک وکړي څنګه تاسو پرې باندې رقم کلیک تاسو بل ته دار کوم انټر پیس ورونی تاسو لیکي پبلک پوسټ هو کین پالو می نو قدرمن اوریدونکو لپاره تاسو څوک لري تاسو بل ته ټول پبلک کړئ یعنی تاسو پای بل ته دار کوم فرند وي تاسو بچي وکړي دا هم دار کوم پبلک کړئ دا بربم دا لاندې به هم دار کوم پبلک کړئ یعنی بل ته یا اونلی می او فرند به ټول به دا پبلک یعنی ټول به دا پبلک بٹن باندې دار کوم یعنی تاسو بچي یاد ته په فرند باندې دا بٹن ان وي یا دار کوم اونلی می باندې یعنی تاسو دار کوم څوک لري سیمپل به دا پبلک به دار کوم کلیک وکړي بیا به تاسو لاندې تاسو به دا هم دار کوم پبلک کړئ یعنی ټول اپشنان به تاسو چیک کړئ پبلک بکړي یعنی تاسو ایوري ون در کوي تاسو دا ایوري ون کړئ نو قدرمن لري بیا به تاسو هم دار کوم دا پبلک کړئ نو کله تاسو دا ټول دار کوم پبلک کو نو تاسو بس بیک شي سره تاسو بیک شي خپل فیسبوک پروفایل ته براشي سره تاسو د فیسبوک پروفایل ته راځي قدرمن لري تاسو دا پروفایل پکچر دا رقم لګ ریفریش کین دا رقم ګوته په پراخ کړي دی دا فیسبوک کور چې کوم دی نو تاسو دا رقم ګوته پراخ کړئ تاسو دا رقم الریډی دا رقم پرېشي څنګه تاسو دا رقم پرېشي تاسو بل ان دا درې ډاټا کاری په دې بوس دا رقم کلیک کړئ او بیا ویو اس تاسو ته کاری په دې ویو اس به دا رقم کلیک کړئ څنګه تاسو دا رقم کلیک تاسو ولته د ښاری پالو تاسو په فیسبوک دا پروفایل کې ولته پالو راغلی وین دي چې کوم کې تاسو ته اډ فرند درکوي نو تاسو دا پالو اپشن زمونږ په فیسبوک کې دا رقم بارا پیدا شوی نو قدرمنو چې تاسو دا فیسبوک پالو اپشن بیا هم دلته نه راځي تاسو سیمپل څو تاسو بلاند راشي څنګه تاسو لاند را تاسو پبلک ایډ ایډیټ پبلک ډیټیل په دې بدار رقم کلیک کړئ تاسو به ایډیټ پبلک ډیټیل باندې دا رقم کلیک کړئ او بیا بلاند راشي تاسو دا ایډیټ ډیټیل کاری په دې بدار رقم کلیک کړئ څنګه تاسو پرې باندې دا رقم کلیک کړئ تاسو بلګي انتظار وکړئ تاسو نه یو بدل انټر فیس راوړي قدر مې تاسو دا رقم انټر فیس راوړي تاسو بل د شي کې فالو ور پیدا کړئ تاسو بلګ لاند راشي سوري ما پیدا اډ ورک او دا لګولې تاسو په فیسبوک کې بدان نه وي تاسو بل دا ښکاری تاسو سیمپل دا فالو ور اپشن به پیدا رقم اف وي نه دا رقم تاسو به چې کې دا به دا رقم آن کړئ څنګه تاسو دا آن کو بیا تاسو سیو کاری په دې سیو به دا رقم کلیک وکړئ نو تاسو د پالوور اپشن بچی قدرمن لري تاسو پروفایل په تاسو پروفایل باندې باندې د پالوور اپشن را پیدا شي کله تاسو د پالوور اپشن په خپل پروفایل باندې ولګوي نو بیا به تاسو بیا به تاسو خلک پالو کوي نو قدرمن لري دا فیسبوک یو زبردست اپشن دی او زما هم ډیر زیات خوښ شوی دی نو قدرمن لري ان شاء الله دا اپشن به هم تاسو خوښ وي او دا رقم ملګرو هم ته بار بار کومنټونه کول چې وحید بای تاسو په دې باندې ویډیو جوړه کوي چې موږ څنګه کولی شو د فالوور اپشن دا رقم د فیسبوک پروفایل باندې را پیدا کړو نو قدرمن لري چې ویډیو خوښ شون مهرباني سره وکړي زموږ ویډیو در سره لایک کړئ زموږ ویډیو د خپل ملګرو سره لازمی شیر کړئ نو ان شاء الله ملاوي کو په بل ویډیو کې تر وخت پورې موږ په دواګانو کې یا ساتي د خدای پامان.